یو خوا د سولې خبرې بله خوا غټ ظلم او وحشت چې څنګه او چیرته ملي ځواکونه شهیدان کړل او مسؤلیت یې د چا په غاړه دی. سلامونه لیدونکو، دې ویډیو کې دا هر څه وګورئ. د دنیا هیڅ قانون کې د اسیرانو د وژلو جواز نشته، که هغه څومره غټ مجرم هم وي چې جنګ کې ونیول شي نه باید شکنجه شي، نه باید ووژل شي. د هغوی د وژلو جواز خو بیخي نشته چې تسلیم شي. نو طالبانو هغه کار وکړ چې اسلام کې څه د دنیا هیڅ قانون کې موجود نه دی. د ارزګان ځایي چارواکي وایي طالبانو هغه سرتیري شهیدان کړي دي چې له تېرو څو ورځو راهیسې د هغوی په محاصره کې وو. د ارزګان د والي ویان زړګی عبادي وایي چې وسلوالو ورسره ژمنه کړې وه چې دغه سرتیرو ته به له تسلیمېدو وروسته زیان نه رسوي، خو په خبره یې چې خپله ژمنه یې نه ده پوره کړې او 28 واړه ټول سرتیري شهیدان کړي دي. د راپورونو له مخې طالبانو له تېرو څو ورځو راهیسې د ارزګان په ګیزا ولسوالۍ کې پر امنیتي پوستو بریدونه پیل کړي چې د ولسوالۍ ګڼې سیمې یې نیولې دي. یو شمېر سرچینو له رسنیو سره په خبرو کې ویلي دي چې د دغې ولسوالۍ او امنیه قومندانۍ ودانۍ د طالبانو له لوري محاصره شوې هم ده. د سرچینې په خبره د دې جګړو له امله تر رسولو ډېر شهیدان شوي او یو شمېر نور هم ورک شوي دي. که څه هم ګیزا ولسوالۍ ته له مرکز ټرینکوټ څخه کومکي سرتیري رسېدلي، خو محاصره سرتیري وایي چې جګړه سخته ده او که نوره مرسته ورته ونه رسېږي ولسوالۍ به له سقوط سره مخامخ شي. بلخوا د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد په یو ټویټ پیغام کې د حکومتي چارواکو دا ادعا رد کړې چې ګوندیا د 28 سرتیري له تسلیمۍ وروسته شهیدان کړي دي. د مجاهد په خبره دا سرتیري د دوی له جنګیالیو سره په مخامخ جګړې کې شهیدان شوي دي. نو خبره دا ده چې اشرف غني سره لا قومندان دی، خو یو بیکاره سره لا قومندان دی، ځکه ښه قومندان هغه ته ویلی شو چې تلفات کم ورکړي. د اشرف غني د غلط مدیریت له لاسه د نااهله چارواکو د مقرر کولو له لاسه هره ورځ سلګونه ملي ځواکونه ژوند له لاسه ورکوي. له ملي ځواکونو څخه طالبانو ته ډېرې ښې او عصري وسلې رسېږي. نو اشرف غني د هر سرتیري په شهادت کې لاس لري. له تاسو مننه چې ویډیو م تر اخره ولیدله. که په دې اړه تاسو هم کوم نظر لرئ زموږ سره کومنټ کې شریکولی شئ. د همداسې نورو ویډیوګانو د لیدو لپاره حتما زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا بلې ویډیو چې د یو نوي خبر سره ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرېږم. الله مو مل شه او ښه وخت ولرئ.